زما عزتمندو نن درته یو داسې خاص او طاقتوره وظیفه او عمل بیانوم. صرف 15 منټه تاسو دا وظیفه او دا عمل وکئ. د ستاسو څه قسمه حاجات وي، ناممکنه حاجات وي، رب کریم به مو دغه حاجتونه پوره کړي. دغه مقاصد او دغه خواهشاتو کې به الله جل شانه تاسو ته کامیابی عطا فرما کی. سم مشکل او پریشانی کې راګیر یی، بیمارو کې راګیر یی، مصیبتونو کې راګیر یی. خالق ارض و سما به د ستاسو دغه مشکل، دغه پریشانی، دغه تکالیف، دغه بیماری او دغه مصائب ختم کی. زما عزتمندو ډیر اثر کوونکې وظیفه ده، ډیر اثر کوونکې عمل دی. صرف او صرف 15 منټه تاسو دا عمل وکئ. الله جل شانه به د ستاسو ژوند بدل کی او د ستاسو په ژوند کې به عظیم انقلابات راولي. زما عزتمندو دا نننۍ وظیفه په کامل توکل سره، په کامل یقین محکم سره د الله جل شانه نه په دې امید سره وکئ چې کریم رب زما دغه حاجتونه پوره کوي، زما دغه مشکل به ختمی او بیماری به ښې کوي. ان شاء الله تعالی چې کله تاسو په کامل یقین سره، مکمل بروسې سره دا وظیفه وکړله، نو د دې کرشماتی او معجزاتی طاقت به تاسو وینئ. ناڅاپه او اچانک تاسو ته څه حاجت مخې ته راشي، څه مقصد مخې ته راشي، یا یو کار درته راپېښ شي، تاسو دا غواړئ چې زه دا وظیفه وکړم، د شپې وکړم او سحر ماته د دې رزلټ میلو شي، ماته د دې نتایج ښکاره شي. نو زما عزتمندو هم داسې ده چې د شپې نه تاسو دا وظیفه وکړله او د دې عمل کولو نه بعد تاسو بیا سحر راپاسئ. الله جل شانه به د ستاسو دپاره غیبي اسباب مهیا کړي وي، یا به درته اشاره وکړلی شي، یا به درته په خوب کې وښودلی شي چې دا ته په کوم مصیبت کې راګیر یې، کومې پریشانی کې راګیر یې، مشکلاتو کې راګیر یې، نو د دې نه به ته څنګه وځې. الله جل شانه به تاسو ته یو لار وښیي، یو سمې به درته برابر کړي. لہذا زما عزتمندو که چېرې تاسو غواړئ چې دا مشکل، پریشانی، مصیبتونه دې زما د زندګۍ نه ختم شي، نو د شپې تاسو دا عمل وکئ. سحر چې راپاسئ نو تاسو ته په خوب کې اشاره شي وي، د هغې د وتلو یو لار به الله جل شانه تاسو ته ښودلی وي او د ستاسو ذهن به په هغه څیز باندې کار شروع کړي وي او غیبونه یو اشاره به تاسو ته ملو شوي وي چې دې مصیبت نه، د دې پریشانی نه څنګه وتل دي، د دې تکلیف نه څنګه وتل دي او د دې مشکلات او پریشانو نه څنګه وتل دي. الله جل شانه به تاسو ته سلار او طریقه سبب روباسي. او که د ستاسو څه حاجت وي، مشکل وي، ان شاء الله تعالی دغه مشکلات به ختم شي او دغه حاجتونه به پوره شي. که دا حاجتونه د زندګۍ کمې مسلې سره هم تعلق ساتي، ستاسو د رشتې مسلې وي، د رشتې حوالې سره هم تاسو دا وظیفه او دا عمل کولی شئ. د کاروبار او د روزګار مسایل وي، د هغوی حوالې سره هم تاسو دا وظیفه کولی شئ. ان شاء الله تعالی دا حاجات به الله جل شانه پوره کی. د سخت نه سخت حاجت ولې نه وي، د لوی نه لوی حاجت ولې نه وي، کریم رب درته ضرور پوره کوي. زما عزتمندو د دې وظیفې ترتیب او طریقه کار زه تاسو ته مکمل بیانوم. ډیر اسانه طریقې ده او ډیر اسان عمل دی. اوس زما عزتمندو زه تاسو ته د وظیفې مکمل ترتیب او طریقه کار بیانوم، خو د دې نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو، سامعینو په خدمت کې دا درخواست دی که چېرې په اول ځل باندې مو زما د دې چینل وزټ کړی وي او دا چینل مو لا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلۍ والا نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ، د دې دپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي. زما عزتمندو دا وظیفه ډیره اسانه وظیفه ده، خو دومره پاورفل او اثر کوونکې وظیفه ده چې دې رزلټ به تاسو ته ضرور ملاویږي او ډیر زر به ملاویږي.
زما عزتمندو ترتیب د دې طریقه د دې دا چې نن 15 شعبان دی نو 15 شعبان باندې کچره تاسو دا عملو کو نو فایده به ډیره زیاته وي خو تاسو عام ورځو کې کده شپې وي کده ورځې وي چې څه ټایم تاسو ته حاجت را پیښ شو نو تاسو دا عمل کول شي کچره تاسو دا عمل او دا حاجت د سیوی چې ډیر لوی حاجت موي لوی مقصد او خواهش موي نو 15 شعبان په دې ورځ باندې خامخا تاسو دا عملو کوي ان شاء الله تعالی تاسو به د دې اثرات محسوس کړئ زما عزتمندو د ټولو نامخ کې به صحیح طریقې سره تاسو او 10 چردامو کوي کله چې مو 10 چردامو کړو نو بیا به 2 رکعات نفل صلات حاجت نیت وتړئ نیت مو کو د زړه خلاصه 2 رکعات نفل صلات حاجت مس ادا کوم په دې حاضر وخت خاص خدای تعالی را محمد کعبه شریفه په طرف کو الله اکبر کله چې مو زما عزتمندو دا نفل وکړو نو بیا به یولس پیره درود شریف ولولئ خدا دا چې درود ابراهیمی اولولی یعنی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید د دینه پس و بیا زما عزتمندو د الله جل شانه 2 نمونه مبارکه دي اسماء مبارکه دي ډیر د کمالاتونو ډک دي د اثراتونو ډک دي د الله جل شانه خاص نمونه دي یو د الله جل شانه ذاتی نوم دی او دویم د الله جل شانه صفتی نوم دی یعنی الله الصمد الله الصمد زما عزتمندو د دې معنی دا ده چې الله تعالی بے پروا دی الله تعالی بے نیاز ده نو دا بتاسو 313 مرتبه 314 پیره بتاسو دا اولولی ندین پس و بیا یولس پیره 11 مرتبه درود شریف اولولی یعنی دغه درود ابراهیمی چې ما تاسو ته ذکر کړو بیا به دا تاسو اولولی او بیا به انتهایی توجه دیان سره خشوع زو سره د الله جل شانه په دربار عالیه کې لاس پورته کوي چې تاسو سم مسلم وی کله کاروبار حواله سره وی کاروبار مو نشتا یا کاروبار مشتاق پای کې خیر او برکت نشتا روانيږي نه یا پرشتہ کې مو بندش وی رکاوټ وی یا بهترین ځای کې تاسو رشتہ کول غواړئ مال او دولت مسله وی ان شاء الله تعالی الله جل شانه بدستا سو دا تمام مسائل حل وګرځوي ک کاروبار وی ک رشتہ وی ک د رزق د تنگسیا مسلې وی ان شاء الله تعالی د غیبی رزق دروازې به الله جل شانه تاسو باندې را پرانیزي د غیبونه به الله جل شانه تاسو ته د رزق اسباب مهیا کی زما عزتمندو نن 15 شعبان د خامخا تاسو د وظیفه او د عملو کوي خپل ورونو دوستانو ته هم د صدقه جاریه په تور باندې شیر کړئ ځکه چې زما عزتمندو ننکه خبره خورول او شیر کول د صدقه جاریه وي ملاوي کوم متاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره ترغه وخت پر مال اجازه را کوي د لوی الله په